ایا تاسو د وسیدلو یو کلنه اجازه تر لاسکلي دا او په دې فکر کې یاست چې دا تاسو لپاره څه معنی لري په دې فلم کې بزته معلومات درکوم چې د انساني دلیلونو په خطر د وسیدلو محدود اجازه څه معنی لري تاسو د وسیدنو اجازه نو کېدلې شي او تاسو کلن کېدلو ورسته هم تاسو اجازه هر ځل د یو کال لپاره وي او تاسو په یو کومونکې د وسیدلو لپاره زیات درکول کیږي تاسو کولای شي خوندې تلار شي او ناروږی زدکې پناروی کې یو قانون دا سوي چې تاسو باید پاسپورت یا د هویت نور اسنادو سپارې ترسو وخی چې تاسو څوک یاست ټول هیوادونه په ناروی او یا په کوم بل اروپאי هیواد کې سفارت لري تاسو باید خپل سفارت څخه پوښتنه وکړئ چې د پاسپورت تر لاسه کولو لپاره باید څه وکړئ ستاسو سره پراست بل تاسو سره په دې کار کې مرسته کوي کې دیش د کار ډیر وخت ونسی کو پاسپورت ونلري نو تاسو لپاره سخت ده چې بانکي حساب ولري او یا کار پیدا کړئ نوکه دا ډیره مهمه ده چې تاسو سم دستي دا کار وکړي په داسې حال کې چې تاسو انتظار کوئ کولی شي له یوه دي څخه د وسیدلو د اجازه د نوې کولو اوښتنه وکړي تاسو باید د پاسپورت تر لاسه کولو پوره هر کال دا کار وکړي هر ځل چې تاسو د وسیدلو د اجازه د نوې کولو اوښتنه کوئ دا مهمه ده چې یوه دي ته وایي چې د پاسپورت تر لاسه کولو لپاره مصکل دي اولی موټر وسه پوره پاسپورت نه دی تر لاسه کړی کاستاسو عمر او اس حمله تل اسکل ټټوي او د پاسپورت تر لاسه کولو څخه مخکې د خپل خونزي اسپورټي ټیم سره یو بل هیوا ته په سفر ځی نو تاسو او تاسو سرپرست باید لیدي څخه وختونه وکړي چې د سفر کولو لپاره یو سند درکې چې د سفر کولو اجازه تر لاسه کړي او دا مهمه ده چې په وخت وختونه وکړي ځکه کیدې چې دا ډیر وخت ونسی ترڅو یو دیستاسو په وخت ن لیک کاروکی کله چې تاسو خپل پاسپورت نارویجی چارواکو ته وسپارئ هغه به وګوري چې تاسو ته د وسیدلو د ریکلنې اجازه درکړي او کنه لکه دیسره تاسو کولای شئ پراتلون کې چې د وسیدلو دایمي اجازه واری